دا وزیر خارجه ته د افغانستان یا افغانستان ته چی ورکړ په توګه په خبر یاست امبولانس نه ورکړ امبولانس ته چی لپاره دی د غم لپاره دی د سرو وینو لپاره دی د مرګ لپاره دی د درد لپاره دی د مشکلات لپاره دی او د مصیبتونو لپاره دی د مرته دغه راک ولې د شایسته بسانه راکول پر کندهار پر کابل می چلولې وای ولې د شایسته بسانه راکول پر جلال آباد پر کابل می چلولې وای ولې د شایسته بسانه راکول هاي زورور خوندور چې د هرات او د کندهار می چلولې دا امبولانس واته چې پر راکوي نن خو ما کړه امن دی خوشاله د امبولانس ضرورت نه لرم ولې راکو اوله خبره دا د عزیزانو دا اوس د افغانستان او د پاکستان په مابینځ کې څه جړه پراغلي دي دا زما دغه بیان د جذباتیانو د پاره نه دی صحیح سو جذباتیان طرفدار خلک خامخا څه زموږ خلک دي و دې ورته هوا ورکوي څه د هغه ځای خلک دي و دې ورته هوا ورکوي نه دا د دوه ورونو په مابینځ کې جنګ دی د دوه ورونو په مابینځ کې یو مشکل راغلی دی اوس خبره دا د عزیزانو هر چا ته خپل وطن محترم دی چې دلته وسیږي هغه زما وطن چې هلته وسیږي هغه زما وطن یعطي راسي موږ د دې مفاداتو څه بالاتر وسیږو اسلام کلمه قرآن ورورګلوي دا مخ ته کښېږدي بیا به بجنس وکړو که هر سړی پر خپل وطن باندې خپل سر چې دی هغه ورکوي په دې معنا دا نسوله بیا ګوره زه خپله ذمواره سړی یم زه نن و پرون ته ګورم زه پروند و سبا ته ګورم خالي د نن خبرې نه کوم صحیح سو زه نه غواړم چې دا اور چې دی هغه تیز شي زه نه غواړم چې خلک راوپاروم الله دا چې نه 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 د دوه ورونو په مابینځ کې جنګ دی د دوه مسلمانانو په مابینځ کې جنګ دی هغه دغه به څه ویلې هغه ګیلمن وزیر به څه ویلې الله دې جنت عدن نصیب کړي ویلې پېښور او کابل دواړه دوه یاران دي پېښور او کابل دواړه دوه یاران دي لکه دوې سترګې پر یو مخ د جانان دي لکه دوې سترګې پر یو مخ د جانان دي د پېښور پر ځای اسلام آباد راواچوه زه دغه سړی خوښه مې ده که مې نه ده خوښه خدای مې داسې د بغض مړه کوي لکه هغه یهود چې د بغض مړه کېدل که مې نه ده خوښه دا زما خبره صحیح سلو بیا بله خبره دا د عزیزانو زموږ د افغانستان تعلق عام تعلق نه دی لکه د ایران سره لکه د بنګلادیش سره لکه د انډیا سره زموږ د افغانستان تعلق داسې دی لکه د بدن او د روح زموږ د دې په مابینځ کې دومره تعلق دی او بیا بله خبره دا د عزیزانو موږ به خپلو مفادو ته نه ګورو موږ به لو لیرې نظر دوهراو کوو به ګورو چې څه پیښه ده او څه روانه ده څه ځینې پیښیږي زموږ دپاره تر ټولو لویه خبره دا ده چې دشمن په مابینځ کې ډېر لوی کار اخلي که دلته د افغانستان او د پاکستان په مابینځ کې مشکلات دي دغه دشمن ډېره لویه ګټه اخلي خاص کر هندوستان زموږ دشمن دی صحیح سلو بیا بل درته کوم د افغانستان سره د هندوستان چې دا اوس کومه دوستي ده دا عرضي ده لکه د پاکستان او د افغانستان په مابینځ کې دشمني دا چې شته دا عرضي ده هلته د هندوستان او د افغانستان په مابینځ کې محبت چې دی هغه چې شته هغه عرضي دی دا په دې وجه دی چې چونکې ته د پاکستان سره اخته پاکستان زما دشمن دی نو زه ستا ملګری یم یا دا خبرې دي الله لرې کړي دا هندوان دي الله وشرموي صحیح سلو بیا دغه خو هندوان ته معلومیږي هغه د امیر خان متقي سره چې هغه وزیر خارجه د دغه ولاړ دی بالکل ته د زمري وڅنګ ته چغال ولاړ دی اکشنی نه دی هغه 25 کډیر کیلو دی دا د وزیر خارجه د زمري وڅنګ ته چغال ودرې چې جوړیږي خاص د هند چې کوم وزیر خارجه د افغانستان د وزیر خارجه سره ودره دا رقم دی او بیا جواب درته کوم تی به خبر لازم سر خلاص کړي دلته هندوستان په دا وزیر خارجه ته د افغانستان یا افغانستان ته چی ورکړ په توګه په خبر یاست امبولانس نه ورکړ امبولانس ته چی لپاره دی د غم لپاره د سرو وینو دپاره دی د مرګ دپاره دی د درد دپاره دی د مشکلات دپاره دی او د مصیبتونو دپاره دی د موږ ته دغه راکړه ولې د ښایسته بسانه راکول چې پر کندهار پر کابل مې چلولې وای ولې د ښایسته بسانه راکول چې پر جلال آباد پر کابل مې چلولې وای ولې د ښایسته بسانه راکول هاي زورور خوندور چې د هرات او د کندهار مې چلولې دا امبولانس واته چې پر راکوي نن خو زما کړه امن دی خوشاله د امبولانس ضرورت نه لرم ولې راکوي په یوه به خبرونه سره خلاصیږي د سره خلاص کړي او ډېر خلک بس ما سره په دې خبرو اتفاق نه کوي پروا نه لري اتفاق ضروري نه دی شکنځا مه کوئ بد رد مه وایه صحیح سلو او بیا بله خبره دا ده ډېر خلک ما ټول دلته خوشحاله دي ډېر هلته خوشحاله دي په دې جنګ پر دې به چی شي وایي انا لله و انا الیه راجعون او بیا زموږ دپاره صرف دوې خبرې راپاته دي موږ ته صرف دوې خبرې راپاته دي یوه خبره دا چې موږ ډېر په اخلاص دعا وکړو چې یا الله دغه مشکل د دوو ملکو له مابینځه وباسه صحیح سلو او دویمه دا خبره ده چې موږ ډېر وژاړو والله زه د شپې راپورته سوم 2 رکعته نفل مې وکړلو بیا مې الله ته زارۍ وکړې چې یا الله دغه یو همسایه لرو څنګ پر څنګ کلتور رواج رسم مجلس خبرې انداز طور طریقې مې ټول یو دی او د هغه سره زموږ دا مشکل راغلی
صحیح شو موږ به دغه دعاګانې کوو الله ته به ژاړو چې الله دا مشکل دا پریشانی لرې کړه. او بیا بله خبره دا د عزیزانو ډېر داسې منافقان شته چې هغه غلطې ویډیو چلوي د خپل یوز لپاره د دروغو ویډیو چلوي د خلکو غصه راپاروي د خلکو خشم راپاروي چې الله داسې وسو. تقریبا په دا خبرو کې تقریبا 90% دروغ دي. 10% خبرې ستا خبرې رښتیا وي 90% دروغ دي او ما ته دروغ را رسېږي رښتیا چې د هغه نه را رسېږي. او کوم سړی چې بیا داسې ویډیو شی مې چلوي دا خاص داسې دی لکه پر اور چې سړی تیل اچي. دا نو زه خاص منافق بلم هر څوک چې دی دا منافقت دی چې ولې دومره لوی مشکل راولې تو خدای وایس موږ په دې دا اوس چې نه څو کسان افغانان دي چې زه اوس وایم شاید تر پاکستاني افغانان ډېر نشته بیا څه چم کوي د غومره پاکستانیان دورې اوسېږي بیا څه چم کوي. صحیح سلو الله دې مو وساتي الله دې مو وساتي. او بیا بله خبره دا د حضرت علي کرم الله وجهه فرمایي د وشار سړي دپاره تر ټولو لوی مشکل دا دی چې په حاکم تاواني په ناکم تاواني. لوی مشکل د عقلمند سړي دپاره چې دی هغه دا دی چې په حق هم تاواني او په ناکې چې ووایم و دا جنګ دی وشي هم تاوان دی چې ووایم نه دی کېږي هم تاوان یې. الله دې مو وساتي الله دې داسې. او خالد و ملکو خوا به ده کړې یو سعودي یو قطر خوا به ده کړې یو سعودي او بل قطر چې د هغه خوا به ده کړې ده نو په موږ باندې بل چا خوا نه ده به ده کړې. جهان خوشحاله دی نه پوهېږي په هندوستان کې به دی د بګوان زامنو هغه د بوتانو زامنو بیا څومره د غوا بولې څښلي د ډېرې خوشحالۍ. صحیح سلو الله دې د دوی دا خوشحالي نیمګړې کړي. الله دې دا خوشحالي د دوی برقرار نه لري. زموږ په خپل لاس کې د الله خوشحالي تر ډېره پورې ژوندۍ لري او خوشحاله لري او آباد لري. او بیا بله خبره دا د عزیزانو چې کوم سړی و دې جنګ ته هوا ورکوي دا داسې دی لکه هغه کربوړی نه و چې ابراهیم علیه السلام مبارک په اور کې و هوا یې ورکوله بعینه. دغه خبره ده طرفداري به نه کوو که څه زه په دې وطن کې ته په هغه وطن کې اوسېږي دا به اسانه مثال به درکړم د بابا او دادي سره جنګ به سړی څه چم کوي د دوه ورونو سره جنګ سړی څه چم کوي لرګی راخلي د یو ورور سره درېږي یا نه درېږو دواړه ورونه به تر لاس ونیسو داسې به نه کوي. خو خیر هغه دغه څه وایي هغه مطیع الله تراب الله دې جنت عدن نصیب کړي. هغه وایي د انبار غمونو منځ کې سوځم د انبار غمونو منځ کې سوځم لکه خس د تنرونو منځ کې سوځم لکه ونه لخپل لاس وهل خرمه لکه ونه لخپل لاس وهل خرمه د تبرونو او غواښونو منځ کې سوځم. بس مام دغه خبره ده د انبار غمونو منځ کې سوځم د خس پشان تنرونو منځ کې سوځم لکه ونه لخپل لاس وهل خرمه لکه ونه لخپل لاس وهل خرمه د تبرونو او غواښونو منځ کې سوځم. بس موږ هم دا رقم سوځل کېږو د دوه ورونو په غمو کې موږ سوځل کېږو د دوه ورونو په جذباتو کې موږ سوځل کېږو او موږ خرابېږو. خیر الله رب العزت د مشکلاتو پریشانی لري الله پاک د مشکلات پریشانی لري. دغه جنگ دی الله پاک په صلح بدل کی دغه جنگ دی الله رب العزت په روغ بدل کی دغه جنگ دی الله رب العزت په ورورګلوي بدل کی دغه جنگ دی الله رب العزت د دوام پر اشترا بدل کی چې بیا موږ په مابین کې داسې مشکلات را نسی او موږ د دې خبرو سخت خلاف یو نه جنگ غواړو نه جنگ کوو نه جنگ منو. که چا جنگ کړی دی ورسې پښتنه وکړي چا چې جنگ کړی دی ورسې پښتنې وکړي هغه بیا تا ته وایي چې ما په جنگ کې څو ګټه کړې ده. بس د انبار غمونو منځ کې سوځم لکه خس د تنرونو منځ کې سوځم لکه ونه وهل خرم لخپل لاسه د تبرونو او غواښونو منځ کې سوځم د تبرونو او غواښونو منځ کې سوځم. خیر دا خبره ختمه شوله. الله پاک دې زموږ د ټولو پرده وکړي. الله پاک د ټول مشکلات پریشانی چې دي هغه لري